Assalamualaikum dear students. Nanamunga the exercise 4.3 question number 4 discuss को. Question number 4 के दा खबर कही विता सोचे कम दे दस find कही the 4xy value find कही विता सोचे कम x plus y दा 17 दे और जो कम x minus y दा बराबर दे the 5 नो उमा का तरीका दा यरी की बते ना हाँ नो आसान दे बिल्कुल तास बस चलो कही द टूल ना पहले चिकम दे उमा का तरीका दा तास बस सॉल्यूशन स्टार्ट कही او تاسو بس وکړئ چې دا پیلنی چې کوم الجبریک ایکسپریشن دی دا راوالي نو x + y = 17 دی او دا غره چې کوم دی و سکويرینګ وکړئ نو تاسو سره شي x + y هول سکوير دا وتا سره شي 17 او سکوير ٹھیک شو ډیر سټوډنټس دا غره چې کوم دی د لور کې ایکویشن نمبر 1 نمبر ورکړئ اوس پس چلو کوي چې دا فارمولا به اوپن کړئ نو ګوره دا وتا سو اوپن کړئ پیلنی فارمولا چې x² + y² + 2xy او دا غره چې کوم دی که تاسو ته 17 سکوير علي نو کلکولیټر کوي عموم صحیح ده که په کلکولیټر نشي کولی نو تاسو بس چلو کوئ چې دا تاسو به 2 ځل 17 خپلو کې منټیپلای کړئ نو ګوره 7 7 = 49 نو 9 ولیکلو 4 بر لاړو 7 1 = 7 او پلس 4 سره راغو 11 راغو ټیک شو ډیر سټوډنټس یو نمبر به کټ کړئ اوس ګوره 1 7 سره راځي 7 راځي او 1 1 1 راځي نو ګوره 9 په خپل ځای راغو 8 په خپل ځای راغو او دا چې کوم دی 1 او 1 څه شو دا 1 او 1 څه شو 2 نو دا به راشي 289 نو تاسو به دلته کې ولیکئ 289 او دې له ورکړئ ایکویشن نمبر 2 به وله ورکئ هم سیمیلرلی تاسو به چې کوم دی دویم نمبر ایکسپریشن راوالي چې x minus y is equal to څه شی 5 د دې به سکویرینګ وکړئ چې x minus y دا هم سره برابر دی څه شي دا تاسو سره د 5 سکوير برابر شو ټیک شو د x minus y هم سکويرینګ وکړو او د 5 مې هم سکويرینګ وکړو دا فارمولا چې کله تاسو اوپن کړئ نو راشي تاسو سره x سکوير پلس y سکوير پلس سوري ماینس ماینس فارمولا ده نو تاسو سره ماینس 2xy براشي او از ایکوال ټو ګور د 5 چې کله تاسو سکوير ولې نو سره شي 25 براشي د لا ورکه ایکویشن نمبر 3 او د لا ورکه ایکویشن نمبر 4 اوس چونکه زمونږ صرف x 4xy پکار دی نو که تاسو ته یاد شي نو چې کوم دی مونږ یو فارمولا ویلې وه فارمولا نمبر 5 په فارمولا نمبر 5 کې موږ دا خبره کړې وه که چېرې مونږ د پیلنۍ فارمولا او دویم فارمولا خپلو کې څه کو سبټریکټ کړو نو دې نه به تاسو سره راځي 4xy به راځي یا تاسو داسې هم کولی شئ چې ایکویشن نمبر 2 چې کوم دی او ایکویشن نمبر 4 دا دواړه خپلو کې سبټریکټ کړئ او هم ترې راځي خو یې زه به آسان په فارمولا باندې به وکړو ښه دواړه آسان دي نو یوزینګ فارمولا صحیح ده په فارمولا باندې کوو نو چې کله فارمولا تاسو یوز کوئ نو ګوره فارمولا موږ سره څه ده چې a پلس b او هول سکویر ماینس a ماینس b هول سکویر از ایکول ټو 4ab ٹھیک شو اوس پتا اوس چلو کې صرف د a په ځای x د b په ځای y بس نور ما خبره ده دا سره سره شي x پلس y هول سکویر ماینس x ماینس y هول سکوير او از ایکوال ټو ګوره 4 په خپل ځای راغو د a په ځای x د b په ځای y اوس ګوره تاسو باندې کې ډیر کار نه لري ښه ګوره تاسو په کوېسچن کې چې 4xy فایند کړو الریډي 4xy خو تاسو سره بس یو سایډ ته پروت دی نو تاسو باندې کې صرف ویلوګانې پټ کړئ او سبټریکټ کړئ تاسو 4xy روزي ښه نو ګوره د x پلس y هول سکوير چې کوم ویلیو ده دا سره 17 سکوير نو دې په ځای به توري کې 17 او سکوير به والی صحیح ده ماینس راغو ګوره د x ماینس y هول سکوير چې کوم ویلیو ده دا تاسو سره 5 سکوير ده ګوره دا به تاسو 5 سکوير والی او دا 4xy به مخ کرم ولګي ټیک ځکه چې دا فایند کومګه د 17 چې کله سکوير هغه شو دینه سره راغلی دین راغلی 289 ته راغلی او ماینس 5 چې کله سکوير والی دینه ورشي 25 او دا برابر دی د 4xy برابر دی ټیک شو ډیر سټوډنټس نو اوس پتا اوس چلو کوي چې هم دلته کې وکړو ښه دې سایډ کې وکړو ټیک شو نو ګوره د 289 نه چې کله تاسو 25 وباسئ نو دلته به تاسو پهله ځان ته داسې کولی شئ چې 289 او ماینس 25 نو ګوره دې نه سره راشي 9 نه چې کله 5 وځي 4 به راشي 8 نه چې 2 ځي څه به راشي 6 به راشي او دلته به تاسو سره راشي 2 به راشي 264 راغو نو د دې مطلب دا شو چې دلته تاسو سره راغو 264 راغو د دې سایډ نه ټیک شو 289 نه 25 او وېستو نو 264 راغو او دلته به ایکوال ټو سره راشي 4x او y به راشي یا تاسو داسې هم لیکلی شئ چې 4xy چې کوم دی دا هم سره برابر دی د 264 نو دا تاسو سره چې کوم دی سره غو ریکوایرډ آنسر راغو ټیک شو ډیر سټوډنټس تا ته وایي په کوېسچن کې چې ته به څه فایند کړې 4xy فایند کړه نو ګوره بس تر دې ځای نه ته مخکې مه ځه ښه 4 به هغه ړناړې ځکه چې کوېسچن کې تا ته وایي چې 4xy فایند کړه د 4xy ویلیو ده 264
ٹھیک شو ډیر سټوډنټس اوس راځو کوېسچن نمبر 5 ته نو په کوېسچن نمبر 5 کې وایي چې تاسو فایند کړئ د څه ویلیو فایند کړئ د 8xy او انټو x سکویر پلس y سکویر د دې ویلیو فایند کړئ ښه نو ګورئ یریږئ به نه ښه اسان دی دا مخکې چې کوم دی فارموله نمبر 4 ده چې کله موږ دواړه د پیلنۍ فارموله او دویم فارموله خپلو کې ایډ کړو یا چې کوم موږ اکویشن نمبر 2 اکویشن نمبر 4 خپلو کې ایډ کوو نو هغې نه به تاسو سره عمده کسیز راځي ښه ټیک شو ډیر سټوډنټس نو تاسو به اوس وګورئ انشاءالله چې تاسو سره دا راځي او که نه راځي نو ګوره او مخکې طریقه ده چې څنګه موږ پهله کوېسچن دویم درېیم وکړو نو تاسو به څه کوئ سلیوشن به سټارټ کړئ چې سلیوشن سټارټ کړئ او ما هغه رنګ کار به وکړئ چې تاسو به پهله او مخکې دغه والي یو الجبریک ایکسپریشن به والي چې کوم یې درله درکړی دی نو دا تاسو سره الجبریک ایکسپریشن شو پهلنی سکویرینګ مې وکړئ نو ګوره x پلس واي هول سکویر از ایکول ټو څه راغله 11 او د هغې سکویر راغله دا فارموله چې کله اوپن کړي تاسو سره څه راشي x سکویر پلس y سکویر پلس او 2xy راغو او دا چې کله د 11 سکویر والی دی نو سره راشي 121 به راشي دې له ورکړي اکویشن نمبر 1 او دې له ورکړي اکویشن نمبر 2 له ورکړي اوس پر راشي سیکنډ نمبر ته نو سیکنډ نمبر اکویشن زه اخلم چې x minus 4 is equal to څه راځي 3 او که د دې سکویرینګ وکړم نو x minus 4 او سکویر is equal to څه به راشي 3 سکویر به راشي ګوره ډایرکټ ځکه کوم چې الریډي موږ ټول ایکسرسایز هم په دې یو طریقه باندې کوو صحیح ده ځکه چې دې کې څه خاص خبره نشته همدغه ټول سکویرینګ باندې او یا به ایډ کې یا به سبټریکټ کې یا به فارموله یوز کړي ما یو خبره ده نو ګوره فارموله اوپن کړي نو x سکویر پلس څه به راشي y سکویر او minus 2xy به راشي او از ایکول ټو ګوره د 3 چې کله دا سکویر والی دی نو سره راشي 9 به راشي نو دې له ورکړه اکویشن نمبر 3 او دې له ورکړه اکویشن نمبر 4 ولا ورکړه ټیک شو اوس پس چلو کوي چې پهله به تاسو دا دواړه ایډ کوئ بیا به سبټریکټ کوئ نو یو به تاسو سره د x سکویر y سکویر راشي یو به د xy راشي دواړه به خپل کې ملټیپلای کړو نو دغه ریزلټ به موږ سره راشي ټیک شو نو تاسو پهله څه کوئ چې ایډ اکویشن نمبر 2 اینڈ 4 په فارموله باندې کولی شئ صحیح چې څنګه تاسو خوښوئ ها اوس په تاسو چې لګي چې 2 او 4 به ایډ کړئ نو ګوره پهله به 2 لیکي چې x سکویر پلس y سکویر پلس 2xy او بیا به پلس x سکویر پلس y سکویر او ماینس 2xy او بیا از ایکول ټو څه به راشي دلته تاسو سره څه دی 121 دی او پلس دلته کې تاسو سره 9 دی ټیک شو اوس ګوره دا تاسو سره پلس دی او دا تاسو سره ماینس دی دواړه کټ شو نو ګوره x سکویر به تاسو سره راشي 2x سکویر بشي y سکویر او y سکویر سره راشي پلس 2y سکویر به راشي او از ایکول ټو څه به راشي 121 پلس 9 نو سره راشي 130 به راشي اوس چې کوم دی نو زه 2 کامن والم 2 دی کامن والم تاسو سره څه پاتې شي x سکویر پلس y سکویر پاتې شي او از ایکول ټو څه پاتې شي 130 به پاتې شي ٹھیک شو ډیر سټوډنټس اوس په چې کوم دی څه چالو کوي چې تاسو به دلته چې کوم دی بس هم دلته دا غرم پرې دی ښه حاضر ساده فی الحال داسې پرې دی نو دې له ورکوي اکویشن نمبر ا ورکوي ټیک شو بس تر دې ځایه مره پرې دی نورې مه سالف کوئ اوس راځو څه چل کوو چې دا دواړه زه سبټریکټ کوم نو ته به ورته ولیکئ چې سبټریکټ اکویشن نمبر 4 from equation number 2 دا equation number 4 زه لږ سبټریکټ کوم equation number 2 نه نو تاسو به څه لیکئ پهله به equation number 2 لیکئ چې x سکویر پلس y سکویر پلس 2xy او ماینس بیا به ولیکئ equation number 4 چې x سکویر پلس y سکویر ماینس 2xy او بیا به چې کوم دی ایکول لیکئ نو ګوره لیفټ سایډ مې لیفټ سایډ نه ماینس کو رائټ سایډ به رائټ سایډ نه ماینس کو 121 ماینس 9 به راشي اوس ګوره ورته ماینس دننه ملټیپلای کړئ نو تاسو سره څه راشي x سکویر پلس y سکویر پلس دا به راشي 2xy به راشي او دا ګوره ماینس ملټیپلای پلس نو څه راشي ماینس x سکویر ماینس ملټیپلای پلس نو به راشي ماینس y سکویر او ماینس ملټیپلای ماینس نو به راشي پلس 2x او y به راشي از ایکول ټو 121 نه چې کله تاسو 9 وباسئ نو دې نه به تاسو راشي 112 صحیح ده څنګه به راشي نو ګوره ورته 121 ماینس 9 نه به راشي نو ګوره 1 به دې لاړ شي 11 شي 11 نه چې کله تاسو 9 وباسئ دلته به څه راشي 2 به پاتې شي دلته دا سره ګوره 2 نه 1 لاړ 1 پاتې شو 1 ولا ګوره دا بل 1 نه سره شو 112 پاتې شو صحیح ده دلته به تاسو راشي 112 به راشي اوس ګوره دا تاسو سره چې کوم دی پلس x دی دا ماینس x سکویر دا پلس y سکویر دا ماینس y سکویر پاتې شو 2xy او 2xy نو ګوره تاسو بس چلو کوئ چې دا 2xy او 2xy چې خپلو کې پلس کوي ګوره یو تاسو سره څه پاتې شو 2xy پاتې شو بل هم تاسو سره 2xy پاتې شو نو ګوره از ایکول ټو سره 112 راغو
دا دواړه تاسو خپل کې پلس کې دینه سره شي 4xy براشي از ایکوال ټو سره شي 12 112 براشي دی لپاره کې اکویشن نمبر بی می ورکو صحیح دی لمه ا ورکو دی لمه بی ورکو اوس چې کوم دی راځو پر د کتا سو بری در دې ځې پر چې کوم کار مونږ کو دا مونږ مخکې زوړ کار کو صحیح دا چې کوم مونږ مخکینی کوېسچن کړو دینه پس بس صرف یو سټپ زیاتیو کوي تاسو ولې کې چې multiply equation number A and equation B اوس صرف یو سټپ پکې زیات شو چې equation number A او equation number B ودا سو کې دا خپل کې ملټیپلای کې نو ګوره لیفت سایډ به لیفت سایډ سره ملټیپلای کې او رائټ سایډ به رائټ سایډ سره ملټیپلای کې نو ګوره د دې چې کوم لیفت سایډ دی نو دا وتا سره راولي 2 x سکوير پلس y سکوير براشي او ور سره براشي ملټیپلای څه شي دی لیفت هاند سایډ نو دا وتا سره 4xy از ایکوال ټو ګور رائټ هاند سایډ دې څه شي دی دا دی 130 او ملټیپلای څه براشي 112 براشي اوس ګور ورته دا ټول ملټیپلای دی نو ګور 2 4 د سره راغی 8 راو کنه او ور سره xy راو صحیح ده 8xy راو او دا نه چې کوم دا سره ما غواړم بریکټ کې لیکم x سکوير پلس y سکوير براشي ټیک شو ډیر سټوډنټس وګوره ما خبر را کرانه غي 8xy x سکوير پلس y سکوير وګوره او ما غسیز راو او دلته چې کوم تاسو بسو کوي چې دا دوه تاسو خپل کې ملټیپلای کړئ نو ګوره زه لیک دا ملټیپلای کوم ها پرف کې تاسو بلته کې چې 130 او 112 دا خپل کې زه کوم ملټیپلای کوم ګوره 20 za 0 23 za 6 او 21 za 2 راو یو نمبر وکړ شي 10 za 0 13 za 3 او 11 za 1 دو نمبر به کټ شي بیا به تاسو سره شي 10 za 0 13 za 3 او 11 za 1 براشي دینه براشي 0 براشي 6 براشي 2 3 بسره شي 5 براشي دینه براشي 4 او دینه 1 دینه براشي 14560 براشي ها دینه براشي 14500 او 16 دا تاسو سره راغو دا تاسو سره راغو انسر نو ګوره تاسو په کوېسچن کې ویلو چې تاسو فایند کړئ find the value of x 8xy into x square plus y square ګوره دا غي ویلو موږ فایند کړئ ټیک شو ډیر سټوډنټس نو دا موږ سره کوېسچن نمبر 5 اوس راځو کوېسچن نمبر 6 چې کوم دی ایکسرسایز لاست نمبر کوېسچن دی ها په کوېسچن نمبر 6 کې دا خبره کوي وای دا سره چې کوم دی u + v دا 7 برابر دی او u v دا 12 برابر دی او تاسو څه فایند کړئ د u - v ویلیو فایند کړئ ټیک شو ډیر سټوډنټس نو که تاسو خیال کړئ دینه مخکې کوم کوېسچن وي آی کې به د پلس ویلیو هم درکړی د ماینس هم درکړی پراډکټ والا هم فایند کوله مطلب a + b درکړی او a - b او دا به a b فایند کوله اوس صرف د a په ځای u دی د b په ځای v دی ما خبر ده خو دلته کې یو مسله دا ده صرف یو ډیفرنس دا دی چې تاسو له u + v درکړی دی پراډکټ هم درکړی سبټریکشن والا به تاسو فایند کوئ ټیک شو ډیر سټوډنټس نو ګوره اسانه طریقه ده او مخکې طریقه ده تاسو بس چلو کوئ چې تاسو به سولوشن سٹارټ کړئ چې سولوشن کله سٹارټ کړئ نو تاسو به د پیلنی چې کوم ایکسپریشن دی بس سکويرینګ وکړئ نو ګوره u + v = 7 راغو دې سکويرینګ کوم نو تاسو سره شي u + v = 7 سکوير براشي ټیک شو دا د مين سکوير واغ شو دوه سایډ ته می سکويرینګ وکړو ٹھیک شو ډیر سټوډنټس اوس دی لور کې اکویشن نمبر 1 نوم ولا ورکړي اوس کتا ستیا شي موږ فارمولا نمبر سم ویلې وا فارمولا نمبر 5 کوم لاست فارمولا وا نو هغه موږ ویلې وا موږ سره څه شی وا چې a + b هول سکوير او ماینس a - b هول سکوير = 4ab ٹھیک شو نو تاسو به صرف د a په ځای u لیکئ د b په ځای v لیکئ دا سره براشي u + v هول سکوير minus u minus v whole square is equal to څه راشي 4 او دلته سره راشي u راشي او سره v راشي ټیک شو ډیر سټوډنټس اوس پتا صرف پدې کې څه کوي جست ویلیوز وپټ کوي نو ګوره د u + v whole square څه ویلیو دا تاسو سره دا 7 سکوير ټیک شو دا به تاسو سره راشي 7 سکوير او minus u minus v چې کوم دا خو زه فایند کوم دا به تاسو ما غره ولیکئ او is equal to څه ولیکئ 4 او ګوره دلته کې کوم دی u v دی نو د u v چې کوم ویلیو دا سره دا 12 نو تاسو دلته کې چې کوم دی u ویلیو دا به تاسو لیکئ 12 ټیک شو ډیر سټوډنټس اوس چې کوم دی مونږ څه چل کو مونږ چې کوم دی دا دلته کې دا u minus v چې کوم دلته ماینس دا چې هغه وړو پلس بشي کنه نو تاسو پسې چلو کې پهله دا لک فایند کی ها نو تاسو 7 چې کله تاسو سکوير والی دین سره شي دی منه 49 راشي ماینس دلته سره شي u minus v او هول سکوير براشي او از ایکوال ټو ګره دا 4 لچ کله ته په 12 کې ملټیپلیکیشن ورکې نو څه براشي 4 2 = 8 براشي او 4 1 =
4 براشي ټیک شو ډیر سو اوس دا u plus v ما سره ماینس دا به هغه راوړو دا پلس شي او دا 48 چې کوم دی دا به دې غاړه راوړو دا به ماینس شي وګوره 49 چې کوم دی دا 48 دې غاړه راوړو دا به 48 شي ماینس 48 شي صحیح دا پلس 48 دې غاړه راوړو ماینس 48 شو ایکوال دا سره ماینس u ماینس v ټیک شو دا چې هغه راوړو دا ماینس بشي پلس بشي دا سره صرف څه u minus v whole square بشي ټیک شو ډیر سټوډنټس ګوره ورته دا 48 پلس دی غاړه راوړی د ماینس شو دا ماینس دا غاړه راوړی د څه شو پلس شو 49 نه چې کله 48 دې نه سره راځي دې راځي 1 او دلته چې کوم تاسو سره شي u minus v whole square د دوه سره ته څه چلو کا ټیکینګ انډر روټ والا نو چې کله ته انډر روټ والی نو ګوره دا 1 چې کوم انډر روټ دی دا تاسو سره راځي 1 راځي او د u plus u minus v u minus v چې کوم هول سکوير دی په دې انډر روټ والا انډر روټ سره به سکوير کټ شي نو تاسو سره سره شي u minus v چې کوم دا تاسو سره برابر راشي پلس ماینس 1 براشي ټیک شو ډیر سونس دا ما سره وو د u minus v څه شي ویلیو راغله ټیک شو ډیر سونس نو دا موږ سره چې کوم دی د ایکسرسایز 4.3 لاست نمبر کوېسچن او دې سره چې کوم دی زموږ ایکسرسایز هم سره تور رسیدو او دې نه پس به ان شاء الله چې کوم دی په نیکسټ لیکچر کې موږ 4.4 بیا ډیسکس کوو نو که بیا هم تاسو په دې کې څه مسله وي خیر بهرحال آسان خو دی خو بیا هم که تاسو څه مسله وي تاسو په کمنټس کې تاسو کولی شئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ تھینک یو ویری مچ اوکې الله حافظ